खग में रख दे मोरे मोरे स्तड़े खग पचा खग में रख दे मोरे मोरे स्तड़े खग पचा उकड़मा आख पुख दे निम गड़े शुमा आख पुख्ते निमगड़े शुमा निमगड़े रख पचा खग में रख दे मोरे मोरे वक्तु न सुम रपमन रवा उड़े दो दालारे दा कुसे हर सुम रव दल शिवी दाखपल कोर मा काल पस उड़े दो खुदा से कारी लगा चिगा दे दरो दीवार हम जमा पर जुदाया डेर जल जुदी कुछ बेबे कोर वाली निश्ता ची मामा जी बसिंग गई सिदरा बापस हाली ए याद क्यों आया बचिया रात वो बचिया रात वो माया ओ माया उख के जड़ में देरा वड़े ओ वक पचा उकड़मा अख पुख दे निमगड़े शुमा निमगड़े रख पचा उकड़मा रग में रख दे मोरे मोरे स्तड़े रग पचा बीबी ये बीबी चरते ये बीबी चरते दाग तेरा ले बफले से ना तो राय ले दखेर आओ बीबी राय ले खुदा रा तू ये चिसरी पकड़ी हूँ किशविम ओह इज़ाद ज़ाद बच्चे दाल में पोकड़े और सब मजेदार में पोकड़े तो वह शलास हुवीं जा चितवाड़ा मोर रुझवे बता कीनो पेंडो बीबी ब्याह दाल ये सोया ता तो खुख पता था कहना चितन खदार खलक तो वही मख कला कला गुरी ए मैं पदालु की तो माल की मसाली सरफ पल खोड़े रमीना चोरी था दस मजेदार में पोकड़े थी कहना चितन बस रगुती उखरी गुती जहरा बीबी जला सुन जम तो रोटे तैयार रखा खदा बच्चे रोटे खुरू नुब्याद जद मामा जी करा जमा मामा जी करा وصلا ولی سلا سے مطلب ولی رور میں نہ دے وریرا میں نہ دا گمچی صدی کور لرا والا دا مورو پلارم ساجی بدی یاروری خوری پاولاد پالی او دا غینہ دا تپوس نہ کی چی دا غوی سو پختی ہو کنا خوشحالی خبر ہے زمین چی تو فیصل دا وعدہ خوشحالی جوڑا کو
اور جانے لکه تا خام خواد ما لور زمان جدا که ها؟ لالا چه کوئی دنم کرده نو وادو خوب کول غواری کنا اولی لالا زمان دا کور سوش دا پارا پرده دیزا گرانا بچی؟ یا الله تاسو وشو ستر اس خو زه د ډیر وخت نه مینه کوم ما ته خدا پته نه و چې دا زما د تروز وی د وې سل په نوم ده زه به دې خپل زړه سره سکوم نو دې زما کوم ما بې د سدرا د مینې بل هیڅ څه خوند نه ده کړی داغی تو جدے مار کنڈیو کو بس ہم آپ پزر کی پاتی چی ہوا جی بدا چتر و اتروڑتا میں صرف دخپل اولاد خوشحالی اخکاری زمادے ایتیم یسیر دا تار تار گریوار اس نوی دی کوئی کرارا تا دخپل زڑا کانے کا اور تراغی کانی اوسط ترکم جی چوک جو ہری میں پیشن دلے او تائی ترشلے سیدرا تا تا وڑ کوالی نہ ناستا دا تخ پل خاندان پہ پختو کے او ما درو بسرگو کے غرزے نو بی بی دار تو ما تا تا نو ویلی چت پور کٹوالی مال رشتو کا ولی سے چل جما پورے رکھے پس کے تے چانہ کما دا اخو بد ہوا مرغن زاس یوسی نو خو خبر دا کنا بی بی چے سیدرا پخزے کے رشتو شی تانے زما دے تمرا دے بے عزتی امید نو خلق پلی خزی پریک دی تانا پختو غیرت چا تا پولی دی خو بی بی دے پا کم کتاب کلی کری دی چی مور و پلار دے اولاد تھوری گنی او چی چالے کلب پلاس کی ور کی غصر بزی فیصلہ بچے ما پس پینو ڈکو مبی پختو کوا دا با یو دا سے پیغوری چی تو زمانہ بے زمان نسل تا تو زویا مانے زمان دا بابا دوشل مت روڑا موری دادا ما دا ٹول جن خبر دا زمان دا پخ پل اخوار کول غوارم حکم پدی بانی تخبا کی یا ماما جی بد کوئے دا مې روا ستاد زی په تاسو کولو باندې با
دنیا زما د لور په کردار کوته نیسی او کو داسې وشو کنه زه به دا هېر کړم چې ستا د زوی سره زما څه رشته ده. पति के थ्रो बेटे से गुना रिश्ता अब यह फैसल दे रिश्ते ने इनकार कही थ्रो भी हो सरस जो खुशी को वाले فیصلہ دادا سے ولی اوکو ما خدا ما شمالی نا پلے نامی سے رستان آمد آسے اور ادلی وا چھے تمہیں نفل ساتھی سگرن لے کی دیشی جاگا وقت مشرانو دا فیصلہ غلط آوا واغیلہ دا سے کھل نو پکار مینہ ہو ہر سوک گئی اور ہر چاہ سے رکی گی خوزہ پفلہ تمہیں نزیادہ مینه د رشتو کایلوم مینه سما په مخ کې هیڅ حیثیت نه لري خو زه د مینه د رشتو په پرتون باندې ډیر خفه کړم خو یو ځل به تاسو سره خامخا ملاویږم او تاسو سره مې څه خبره شته او تر ورځې بیا بیا ستاسو فیصله ده اقرارا زه سدرا سره واده نشم کولی ځکه چې زما بل څوک وخت دی نو بیا رسې درا جون ولې برباد کړم خو یار ستا د مور هغه د رور رشته پې ماتېږي اولازمی قربانے کئی دا سے نو دا قربانے را گڑو ریزلی دلیم زول خپل جن برباد کم ما ورتا ویلو چی پا ما شموالی مال رشتہ کوئے کرو فیصلہ تمور اپلار اولاد بنی ٹیر حکم ندی او بیا دا مینی مینی تمور تا مینی مخی ہیچے حسیت نی لری او بیا سیدرہ سیدرہ ستا وینی دا او دا وینی زور دا مینی نا هم ډیر سی واوی اقرارا دا زما جون دی او زه به پخپل مرزه پیروم زه به تاسو ته هم چې په مینه کې زور شته وکنه فزه یار الله دیو کی چمدا سی وی وګوري د مور نه زاری پاتې کی ما ته نه کاری چې پاپا دی باوا کی وګورو لګي زکه چې ترو بی بی وای کفه سال داسې وکړل نو به هم نه Thank you.
مور دا چرت بمی مات کن زکا چمین دی دا اولاد غم نشی دی کشپ سره نکاح ده ستا موجودگی هلته ضروري ده راځه چې لاړ شو داسې خیال چې زړه ته رام نه ولي زه دې د ځان په شانې بې پښتو بې پته ولیدم بیبي زه داسې وګړه چې ستا بیبي مړه ده او نن یې جنازه ده او په هغه جنازه کې دا زوی نشته زما د کور په درشل به زما د ورېرې د ارمانونو قاتلا نه را دننه کې خو داسې دې چېرې وکړو بیا نه ستا خیر شته او نه د هغې پته ده راته مه یارېږه دلته نه راولم ما ورله په کرایه جدا کور اخېسته دي تا د یوې مور زړه اثار کړی دی سکون به رانه په ژوند کې ونه وینې د خوشحالۍ په مخ پسې به دې سترګې ړندې شي یاد لره فیصله مورت تو خلی وانے شوی سدرا اسی پیسہ خون نہ کرا کمزور
دا د زمانی تړونو سترا زخمې وي او بیا څنګه ساسر خو وی کنه تا ته پته شته ګرارا چې په دې ټولو حالاتو کې سمستر کو لوګ کې پکمو خبر راغی پکمو خبرو ته وینې د رښتې په پر کې دلو او تا بابا ته ترور بيبي ته منځه پتر خو خبرو او سبا ته فیصل ډولې دا او دا خبر دی هډو زړل نه راځي اقرارا کزو فیصله د یو بل په نصیبونو کې نه لیکلی نو څه ولې په تاسو خبرو پر ځان خپګم او زمونه چې کومي خبرې گئی هغه تاسو لیونی ته جن می سر پر کافی لی رہی او کافی لی بس سپی غافی او چې کافی لی ورس وو بس کیږي نو منزل او منزل ته نه رسې چیزاجی نے تک کمی خٹی جوڑا تھا حسن دی پنور رشتے نے خوبی بھی تیس غم مکاف موری ادا سے اس دیدہ چی دولار تا غٹ نہ غٹ جرم ہم ماف گئی یو رس پیدا سے راشی چی دا ٹولی خبر بہت نیشی سوگے ہمو زمان مو زفی جنو آڈیر دا مٹا کھا ندا ندا اس کو ڈیر مٹا کی خود اگٹی گزار پر اٹھیں گی نہیں مطلب دا چھے وہ دولار تم تر اٹھیں گی فیصلا ته ما دیو رسیل لوی کړی وی چې سپس پینو د کوش نو زما په دا ورس ته خو زما د کونتا نه بچې وی ما در ته خپل تورې سنې په دې سپی دی کړی چې په اخر عمر کې به ته زما ته کی جوړیږي ته خو مالم لا ما تکړه فیصل کو سب چند خر خر لو کب سے لکی رہا سر تم مونگ سے لاڑا شاہ مونگ تاپ سے راغلی ہو اور تب نورا مونگ سے روسی گی درو بی بی مونگ کا کاجیرہ لگلی ہو ویچی درو بی بی لاس نیولی جان سر رہا والے بچے صدق پل رور مجرم ہے سب آگا تو مخامخ کی گم سنگا دینا خو زمڑا خوبا او دے دینا کی ترول بی بی زتالا سادر رالم آغا تالا ہو چابی چلتا دی پال مارے کی
تجرته کشه پسلا تکل راری نیمه گنٹه خاموشوا چتا تا وذن کوم او تو فلم پوری نه پوری شری حاضر ورشه روټه راواله زو گشه روټه روټه مونه نه پکړې سب ډوډه نه نه پکړې خوولی فیصله تا ته پته ده چې زما په کور کې ټول کار چې کوم دی نو غرانو کول داخلي په هیڅ زبانه دي ستا او زما ته نو غرانو ساتل وسنه کیږي دار ته وسته پخپل کې کشه کور کې تر زه چلو کو سوته نه لاشه بازار نه روټه ورو زه هم وګورم دې دا ورزن जवाब के जिससे कौन अखद उकड़ल जिनो नकली पलार कुसो के दून विनम कहीं खबर नहीं जिला पैसे न मिसवाल जवाब को जी मैं बदली कलील नाराज है रजी स्टा को हलाक दे उसम दिखोगे के को जमाज गई जमा सड़े दात कुकड़े ने जे बस्तर को निखने लगी लाला स्टा पदर से कोई है ता दर्द की आवाज स्टा दर्द न दे तदे दर्द लेके जमा तो गोगल न मुहिंची रजी शुक्र जुबासी स्तास्वे चिदा स्तास्वे दे को दासे सलूक मासर बल चाकड़े में नोस में पिदा कबर खावरे अंबारवे अल्लाह दे खैर की दाजले हो रे पुआड़ा होता कदा हली दाजल हो बड़े रगरन शी कशप ए कशप फैसला तरा दे कशप तरे कोर साल ले दाव को रसुम रखन दे प्रोते दोबूने कोलो प्रोते बिजले तो बोरा तत दे बिजले दरे सपतस्ता मरा फैसला तो समाते लगा दबा दी वाहिर पुरी के और तो वो नलका खुनासे का कुलो प्रेख हो देवा ऊपर ने भी मारी छुपर आई थी चमाते पते लगी और दाबलब तरुस पुरी वाली बल दे ईर्ष्य भी बबी आखिर जमीन इंसान है खुदा खबरी प्रेख दवा नन बार बोलते हैं इसे समझता नन क्या समझ पाओ ओहो गप में लगो बाबा दी मेरे रोटे करेगा आई तो वक्त ही ना मिजान तैयार कर दी उस टाइम इंतजार में को काकाजिया छे तबीयत में नहीं है नंदी दाता पसिंग हो तो और कल को बेटा पोसे चेहरा वाली वली पता पोसे द फले की ओ का जुरम दे हां ना ना जमा खुदा मतलब ना मां वासी हुई बस टिक दे जनाब जरा द चेयर और अवसरा घर में घर में पराठा زه خود دې جنې په سبب بیگانه پوهیږم او بیا وزو زبد خپل زړه حال دې د څنګه وې د مینې نو سره وای اسی دښمنۍ ده خو د وینې رشتہ کې څه چانس شتا خو دا دی واخلې پراټا او ور سره ګرم ګرم چي او دا راته وای چې ترور دې او کاکا جی چا ته تللی دي سر
هغه پکور کې نشتا او زم له وخت پر چرت زم زم ما راتل پورې پکور کې کینا او حالات کنټرول کا دا خلق شرافت و خبر ندی چیز شرمیم او آفاتم شرافتا پزرکی دی اخیر سدی حالو کیا دا مرغی می دیر خوخشو لازم می وی چی ده مینی دام ورد خورد تو خفکی گئی نا نیل لاری نخواشی تو پلارو که نو دویدی
خراڑی دیو گزار سر لاڑی د شرافت د شرافت جنازہ دیو وستا بلو کیا لاغی دا خاطر را بادی اوستم خلگی کشپ اے کشپ چلتے سچندی پیسرا سچندی وکی کشپ تا زما جامی نی دیسری زی ڈپٹیر روانے میں او ہو نو دادا نسی کران کار دی تا دور سڑی اسری نکی تیم جان دیسری کام او تو بسکے تو ہم ماتا پر ایک اور کخپرے ڈپٹو خویا کرنے پیسرا مالا کلی موٹ با خرابا زم پٹی وی ڈیرا کلی پوری دا روانا زاو کل او ہاں ما سرا پیکیج ختم شیو جی دنیٹ والا چلاشی نو غرا لوکا سر دیکھا دے ما تو خلق شرافت ہوئی وہ خبر نہ دی چیز شرم او فات د دین امر کی جن شر فاتشے او نو فات د تیم چروک سے دی سینا کنی دا ما صاحب دی پدی دی ولن باندی دنا دنا کا زم یار زم تو پگا کو نہ پوے گی من ہوئی دنا تپوس کو او بیا بدنا تپوس نہ کو بیا بدر باندې دس کو دس بچو ما دین تصویر تا دماغ پا کمپیوٹر کی فیڈ کو فیڈ انتظار دا دے خبر دے چکل بدا شرافت تا ڈس لان دے رازی او ڈیلیٹ کوم بدے زدی خزی سر سوکم تا بیا چرتا تلی دا داما سر سکی
زول د کشک په مینه کې داسې شمکور شم چې نور دنیا را ته بیخي نه ښکارېده. دومره بې پروا ښځه ده چې نه ورسره د خاون د تلو غم شته نه د راتلو فکر. څنګه څه دی پخ کړی دي او په کچن بیا سپا پروت دی؟ فیصله زما کزن را روان دی، ما وی چې نن بر اوټلی د بهر نه اوډر کو. وای خدای ظالم یو میسج په دکړو ما په ځان سره راغشت و. اسی بری ځان سره راغست و زړه ته لیس تیارو هغه سره بروړی اخر مې علم دی او سره کې سوتو چې کوي ننجی میرا شیخ کلی اشنا गोरी बाप मीना मीना गोरी बाप मीना मीना मात पखंदा हो इकरारा ताक मात लासे पमीना मीनो का तो लगा जी जरत नाशना कार रूं اوه استاو سړی د ګورو ومانه شاندا په څه سوچ راځي ته صفات نه ځکه نه صفات هنګي اقرارا سوچ د حالات مطابق په وجود نه کالم کینو هغه دې زړه دړې وری کیږي نو ته په پزړه کې د کوم سپرلې امید لرې او سوالې د یو داسې سپرلې په تمو چاړې چې تا هغه ګلونه اګه زمو ستوخم خوبدی دسر پزمکا نوسته وی کنه زر باران پتما در شرچم گلونا نکرم او ماهو امرو گلونا وارم چی دو بو وسی لرم سیدرا ستا سوش در سیدر هر چی آواز خبر ندا او بس دومن بی پویا گا جستا بجوان که سوک ایدیل خوبا بی کنه ایدیل؟ ایدیل خوی خیالی تصویر بی سم آئیڈیل ہر آغا انسان دی جی پف پلا ماتو برم سلے رہے او دے بینو نزیار او کھولی لکھ انسان دی شرافتا کل زمان منی تو شرافت جون شروع کر دا شر اوپت پریگ دا زانے ماں شف اصلا فت خوز شروع خو حیران قدیم چی کون بسا ولی خیر شا چیر تا دازل دی پرشتی از لخو ندی دوڑا کڑی بلکل صحیح رسی دی کشف دازل پر اختیا شوی خو یو خبر دا جنی را تا دیر تیز اخکار اے ستا دا مدد با ضرورت بھی رہا تھا تب یہ غمشا صرف کور رہا تھا خائل ولی تا تکشف معلوم نہ رسا سمرا پاسانا ساری شیشی تا گزئی آو دا خدا چی سڑے پروش کی رازی نتالو ڈلی پا مزوائی ظالمہ سوکی وانے ہو رہی ہاں خدا سیدھا کہنا چیزا تو دغی جینے بارے کے ٹول معلومات را جمع کو چی پسا نتی جاؤ رسم نبیہ بڑی خبر کا خواہ ہمیں رضیا خوری ا مشران سمرخ خبر کړی دا اولاد مبارک وي کو ته کافر خو زما سي کری او لالا دا اولاد هله دوم داسي
اولاد ډیرم جلاد شي او مور پلاری په درد او په تکلیف کې نشي لیدې. رضیا خوري استاد پیسل سره ملایدو ته ځی شوی زما طرف نه اس کا تغل نشتا تا غسر ملاوی دیشی ولی چی اغسطا اولاد دی. لالا زما دا فیصل تر میانزا دا بیبی و دا بچی رشتا با اغا زما دا شنڈو نا دا بچی چکی تروڑ لے دے او دا خپل شنڈو نا دا بیبی خو نادان دے اغا دا سوچ نکل چی اغا سمرا تاوان کڑے دے احساس وردوشی خو بیا او بدا ور خطیری درے ورزی چی وقتو نری وسکے دے او بچو تا صرف تمور و پلار اغا ماشن تو بسکرین چلے دے بچی سم رکھو گرانا لوہی کی نو یہ اولاد بم دخپل مور اپلار سرا تا سی ناروا سلوک نکولی. فیصل پا دی دوم رہو دکی سبا دو بڑی جو دی تفو سرنگو. لالا غمی درون دے اللہ دی دادا نخی او پا دی کو سبیم ورنشم دادر خو می دستری برداشت کټنا کبیا می پدی کوسه کیولی دو نو نه بستا هری او نستا دری کتن اوسه کبیا می برداشت کور کی رشتہ کړي وا چې اس رشتہ دارې نو چې د تو ته ډټ نو می داوي کشف دا یورپ نه دی دا پښتونخوا دا دلته په سپین تندی کر خر اخکل وخت نه لی ما ډیر په عزت وخت تیر کړ دی ک سبا چا سو وکنا دا سر په مور خور کړي. ها د دې مطلب دا دی چې تا ما سر مینه د دې د پاره کړي وا چوس ما بچنی او مانه زما د وینې رشتې باندې کې د وینې رشتې ته څه پیژنې د وینې رشتې خو ماستا د پر قربان کړې دي او بیا می دا هغه چا د پر قربان کړې دي چې اوس می پکور کې د تو دې روټې نصیب هم نشتا دا د زما د روټې د اخلي پکې پی هور نه راکې نور کارونه نه کم سم دي چې مل مرا دې نو جارو ته لاسم ستا د هاون په عزت سو په هاون ته سو شرافتی کنا هاو سه شرافتیم خوب تو ما سنگا بیجن شرافت خوب تر سری بیجن زا تاکی اتا پوس کن قربان وایا ستا پوس کی تا ولی ما پسی زمون دا کسی اتر کور رازی زما اوستا سر رشته ده کما رشته چې د خوشبو د ګل ده کما رشته زما اوستا ګل خو وجود لري خوشبو وجود نه لري سره بسه کې چرته د بوراو بلبل نه مشوره سبخ بلم پا دینا پوئی بورا بلبل خو پا فلا دا منی پا حقیقت ندی رسی دلی نو تا با سنگا پوئی ہاں قربان بیا بھاپ چرتا دا پتنگ پا دورشل سار کیت
خبره تا د مینی رو ګدرو خی پتن خو په خپل د سره د دې خبرو نه تیر دی دا غو په کور کې خو په خپل روزانه جنازی زی شما چه کنگی پتنگان والا رازی خیر شاشنا دبا کم سوچنو کی لاروی و ظالمانا سوچنا فکرونا خورا لٹو تا تالا ترغا کو ملو کیا سوچ کی بھی اخرا غلیوا خا آغا و ظالما کتا دا حالوی دیر زر بلیوانی شی رزا جی زو چکر ووهو چکر سخو سخو استا آغی پا چکر مو دارا تو آیا صدر رو را چی دی پی رب دی اگزیم کسی پوزیشنی ستوڑی مشی دیدی بخوا رسا کی ما نا نا فنش خوری مون پی جندی ناشنای او پلٹون را غلی پلٹون دس لٹون ستاوا د کو ایدن شویدا ستا د دی سوال مطلب زما د ترز بی کوئی سو کیم نشتا د ډیر جیداد مالک زاور ل رشتہ کول وان تا اری خبری ذمہ واری زاخر ستا سو پکور کی سوک مشر بھی نہ زبان میں سر خبر ہوگا بی بی تک ہر سو کی خوچ تشارا لے گلے نو اہم او پی جندو اگا تب ہوئے چی زمان سمشی گنی سر بوخری رہتا سنگا خبر کے زہو چپ تدین مخی سیزتا تا سنا زیبا الفاظ ہوئے تدین زینا پایا کی لارا شاہ مطلب اظہار کا ولو من خپل حقیقت بیلی او خوشبو خو خوشبو دا کنا زانو کو خپل کارا کئی او دانا چتر فروشی صفت کی سدرا داشی دمینے کو کم مکتب کی سبق ویلے زو خدا غی شام نیم پیر سوے بس پمینے کی دمرا پویام چی دخوال سرم قربان
बीबी मैंने दिली दिली सोची सकरी नो मारे भी तमार कुंडी कर ले भी ना खबर उस रे भी का ना बेबे जड़े अर्जियास तड़े चले स्ताद मिनी दागे के ये मैं गड़े तेरे मारने ये मैं गड़े तेरे का चिस्ता दियो को समास लनर मवली शी कम चिस्ता सलू पहुँचा सख्त गटे शेवे दे जमा उस्ता जंग दासे दे कता अखलम दाबई बची ता बेबे دا خلق ما تا شرافت ہوئی خدای تو دا معلوم ندا چیز شرمیم او آفتا معلومین گی دا سی چی دا وڑیوس پا نیغا گو تا نوزی گو تا بکا گول واری شرافتا آقا چی مولی دا نماتا اندازه اشتا چنګه پدام اولمه کې د کابو کې دوه مرګ نه دا او کې دی شي چې ځان هم د ځان سره یوس غم مکو کاشف خکاری خکار تا ګوري نو د خکار تا بیا کوي او خکار خکار کلم د خکاری نه خیاري دی نشي خزه ته اوس د څه کار وکړه چې دلته نه لاړ شه उदाबल रागे नुमा तो अभी आप साथ जोड़ती वाले ता तमानू मेरे जैसे पकोर के नेम नमून के रमा राजा तब हबर जोड़ न पुए के कैसे ला शराफत मारा उसके लिए पखपला न दिरा करे Thank you.
خوشنگه در آغوخت دی ولی ما سر ده مقادمه کاغذونه دی مختیار نامه من دل ور کرده دا سبا تاریخ دی نماوی چی وکیل کاغذونه یوسی چه بس کشف ما تا دا پتا نو چی ستا خاون دوم را شکی بزار دی سبا زبا بیا دلتا نراز کن شرابتا بس خوشحالش بی زرو دی یک شو تا دوم را نوی چیزا ما مقادمه پا خپل زنبانی سیدرا بچه جی ترور بی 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 ما تا سر یو خبر کولا وایا کنا ترور بی بی سا خبر آدھا لوری تاثر چی سوشو سمگا حال ستا پا اڑان دے دے بچے بہت دیر پا منڈا رہا مار دے پا دیوی جا ماؤ ستا پلا یو فیصلہ کڑی دا بی بی سا فیصلہ لوری مگا ستا ہو دا اقرار وادا کھو اقرار زمگا خبالا وینہ دا سمگا اور آرہ دے وہ پا دیکھ کور کے وڑ کے رالوی شہلے دے تو بی بی دا وقت سما حال دا سی دے چی سشو دو سی زلیم ماستا پوکم او دا جند تی رولو دا پارا زواد ضروری نکڑم نبچے زستا خبری سر زکا اتفاق نکو چی مورو پلا ٹول عمر جوندی نہیں او خاون خود خزش پول دے بچے دیرو تو دو سڑوں نے پلا خزا پا امن کے ساتھ تو بی بی کی دیشی چستا خبرہ ٹکوی ہے خو فی الحال نا او بابا تم ہوا ہے باقی بس تو گزارے نہ کر والا تا تا دیر نرخنو پتا دا تو خزا و رازا او ماتا اور نہیں کما ماتا نے سکڑی دی سب چور خرچی میں کڑے دا بس بس جنگ تا بڑے موہا تو خوڑے رہتا بیدار ہے کہ بھائی اچھا رہے او گزارے والے خزے کا نا ورشا او دمور نہیں کور چابی را والا کم سے کم تو دیکھ رہے نا خوب بچیو کا نا لارشا او دمور تا کور چابی را والا ماں ور سر ڈیر فکر دی کا نا چے لار باشے مو چابی بارا لے رکھی زچ کوم سوالو کا سرا غلن اغا جوړی تاسو ہے او بچی ما در ته ٹیلی فون کړو دیبره باندې کې دمګری لورزو زه خود ته معلوم دی کنه هاو تروري معلوم دره دا رضای کنه کزان
غلطی کم نا دا هم مغا کور دیم کم چیز ما یار یاد کردیم دا هم مغا جنه دا ورزم یار تم اطلاع ورکوم چه کسان میره اوجد کردی دی دوری تاسو لگ انتظار ہو کئی اسے زن نا سگرٹ راہ ہوں हाँ बच्ची लग्जर का वो जम का दादी दा यार लग दादी का वाह माल तक गाड़े वधर हो लेते और तेरे में जैसा सिगरेट रख ला हाँ ऐसी कहाँ रोका दावा अरे کم زی میں درتا خولی دی کنا او مالتا بے ورسی زمالتا سمت کو یار اگے سرا ترور دا او کدیس پر پا ماسا چلو گن نو بیا نمری مڑا تا سپری خونن سبا آم دا دا ٹول واری دا تم پا دی باندی کی دا سی کارو کا دا پوزا با دی لگا بٹاو سا دی لکشان ٹیشو یا ماں لچ پو ورکی ورکی بس تا تا بس ملنے در سی پیشو نیو کشف ما دخلك شرافت ز شرمم او افت ما تدافت ده چنان به فیصل واپس راس ما لدی جینه بلی بس بل جه کنه لازه ده دیزه نبوزو ما بستر کو مخورا اے तरीका
सिद्रा दास दी जो पैसम न पोएगा फैसला तुम ना खुरा तो बतावा चे दास्ता कोड़ दे खुनन रात पतो लगी ना ची दास्ता का गजक का शब्द द चाल खातिर ची ता समा रिश्ता माता कड़ेवा फैसला दास्ता रे मामा में लूटा आओ दा सिद्रा द कमी पवल चे माल लाल प्रेहु ओ पकुती लाल तो कशुम खुदा रा तू या चितल तदा चा रा उस्ते दा चा फैसला दा जमा खुखा दा जमा अवधी ते जमा दा रिश्ती ने इनकार करे अउस उस बजदी सर पजूर वा दा कुम पजूर दा खु बता लके चित जमा दा पूर ना बाहर कदम के दे न फैसला ना समा रा खातिर चा तलास मा चवा यो दा तारा कड़ो ओ यो दा दे खजीरा को जका زماد خپل سر مو سپروانیشتا ما د سر دانګلې دی فیصله ته خدای نه پاره ته شرافت تار کړیدا چپ کا شپ چپ چې ته خپل چونو نه کی او ته هم خپل کتاب هات مکړې او دی بس دراله د دې ګټ وباسي چې زما په دې لښ قدم کی دی بیا تاسو نه تاسو کا شپ उस्ताद मीने को बार की मीनू तो यो तो काई लो ताली सबूत ताई सबूत और तब माओ हो तो लिखली कशा बदासी करना मत कही चप्पल दी न अभी ने जिंदाबाद कही जिंदाबाद मामा जी तो कशप को दर्द ने पिदा से रुपशो शराफत में जो अंधे दला से वो तो असर सिद्रा गम दे फैसला बचे तो सिद्रा गम मकवा
هغه د ځوان طاقت لري خو لا به به وسنی برشه ما د شرافت ټیکانه مې نو کړی دا بس د کشت د جنازې انتظار بیا به سره ګورو اقرار خانه بچی د جنازې وخت نږدې دی جمعه ته لاړ شه او د جنازې اعلان وکړه دې پاسه کړې ما اوس په درنه خپل نه وی جوړوم دا وی پوتریګا شرافتا خبر اوس د شرافت وتا د دې کسی نه اوس شرافت جوړول غواړي سدرا لاړ شرافتیا شرافت پہلو تو شراب فتیو اس کارن ګونا دا سدا چې ما دې یوې رښتې مخ ته سترګې نه شو چتولې تا ته را سوچې مې نه کو پیسل چې یو مو ته خپل بچی نه خفه کې دی خوشي دا غنه بغیر ژوند دې نشي پاتې کېږي بیبي بی وکوپه دی هغه اولاد چې د مور د مینې وړاندې نورې مینې لوی کړي من خود امور ده بیبی ده مور ده مور خود اولاد ده پر آغا میوه ونه ده که اولاد دیرم پا کان اولی
پارے بیاہ تو شے جولے ندی مور تو قربان ہے اگر مثال دے بچے چھتا آخر تو میں روبی پا مینا ہے پلسلو دا آخر پتہ دیل کی لکھے ہو اپا خندہ خندہ پلا رہے روان کو اپا کلیچی بچی تنجا کو خواہ تا مور تا سرنا ماواز را گئے بیبی پدی کلر کی اور سرا صرف اندر کا ہی اور سیٹ ہو اولی تو زما خطرہ منالا چیتا صبر میوا یو نیو رس سرن ملاوی گی آئی کرارا دادا سے ملاوی دل دی جوز پا مون صرف پا یو مرم چیتا کی سیدرا سمر بخوی لگا دیشو میں تو پتا میں زماو سا مرم پا یوش پر بس بس تو خودتے لگا بند نکا تبا والدہ ترم دیر دے زمان روٹے تیارو